به نام خدا. بیننده های عزیز سلام بر شما، به برنامه نگرش خوش آمدید. طالبان ویدیوی استادان ربوده شده پهنتون امریکایی را نشر کردند. این استادان 5 ماه قبل در کابل ربوده شده بودند. گروگان امریکایی از دونالد ترامپ خواسته است که برای تبادله آنها با زندانیان طالبان وارد مذاکره شوند. یکی از گروگان ها در این ویدیو تاریخ ثبت آن را اول جنوری گفته است. آنها اصرار دارند اگر تبادله زندانیان صورت نگیرد به قتل خواهند رسید. برای بحث بیشتر آقای یاسین حبیب رئیس حزب بیداری ملی فلاح افغانستان، آقای نجیب الله آزاد نویسنده و آگاه سیاسی و طالح حضرت بعد آقای حسن اقیار آگاه سیاسی هم به برنامه اشتراک خواهند کرد. به برنامه بسیار خوش آمدین. دیر خیر آقای. آقای یاسین شما شروع میکنیم. طالبا چرا با چنین بکنن در حالی که دایی یک حکومت یا دایی یک امارت دارن و بارها حتی در سایت‌های خود هم نشر کردن، از یک قانون اساسی خود بیان کردن، حتی در صدر اسلام حضرت رسول خدا صلی الله علیه وسلم هیچگاه به خاطر او تعداد از غیر مسلمانایی که در جنگ مداخله داشتن امر گرفتاریشان نکرده بودند. طالبا چرا چنین کار شروع کردن؟ بسم الله الرحمن الرحیم، با عرض سلام و شب خیر به شما و همکاران محترم شما همچنان و میمان محترم حاضر در برنامه و همچنان بیننده ها و شنونده های عزیز تلویزیون آریانا نیوز. اولتر از همه عرض تسلیت دارم به خانواده های به ماتم نشسته شهدای مظلوم عملات اخیر کردلان شریر و از خدا بی خبر که سه شنبه گذشته اضافه از 200 تن از هموطنان عزیز ما را در اثر آماج حملات ناجان مردانه و بزدلانهشان در کابل، خصوصا در تعمیر الحاقه پارلمان و همچنان در میمان خانه ولایت کندهار و ضمناً در هلمند اینا به خاک خون کشاندن. ما به شهدای عزیز خود و این شهدای عزیز خود جنت فردوس و به مجروحین شفای عاجل و همچنان به قاتلان کردل و بیرحم و خوناشام از خدا بی خبر یوادس هم در دنیا و هم در آخرت عذاب نهایت ستر آرزو میکنم و ما این عملات ای دشمنانی از خدا بی خبره جدا محکوم نموده و یک در حقیقت یک توطئه نهایت بزرگ از طرف دشمنان دیرینی افغانستان به ضد وطن و مردم افغانستان تلقی میکنم. هر شرط خدمت شما که درست است در اسلام عزیز، خصوصا در صدر اسلام، زمانی که حضرت پیامبر در برابر کفار متجاوز اینا از خود دفاع میکردن، دست به جهاد میزدن، همیشه سعی میورزیدن تا پیرمردا و پیرزنا یا اطفال یا عناصر افراد غیر محارب کفار اینا نی کشته شوند، نی زخمی شوند، نی اسیر شوند، نی به گروگان گرفته شوند، نی اذیت شوند. خب خود طبعا اصلا گناه هست که ما این علاقات کردل و مجهول الهویه مبهمی که اصلا اینا معلوم نیستن که اینا از کجا دستور میگرن. خب گرچه خوب واضح است که از طرف دشمنای بیرونی افغانستان، خصوصا استخبارات کشورهای مغرض همسایه، به خاطر تحقق امیال شوم از اینا کنا دشمنی دیرینه با افغانستان دارن، از اینا استفاده میکنن. یارا ما با مسلمانای صدر اسلام مقایسه کنیم؟ این ناممکن است. آقای یاسین ببینین، خب دولت ها مکلف هستن، حکومت ها مکلف هستن به خاطر نگهبانی و حفاظت از کسایی که یا خارجی ها هستن یا مردم خود افغانستان هستن. چرا حکومت افغانستانی مکلفیت تا ندانسته یا نفهمیده، بارها تجربه را دیده، بارها شنیده، بارها روبرو شده با همچین مسائل، چرا فکر میکنه که کمکاری میکنه؟ مگر چی روی مثلا من انشالله میپیچم حرفای دارم، اما چون
صحبت قبلی ما میخوایم که یک مقدار در قسمت همی که چرا طالبا دست به اختطاف ای گپا میزنن، میخوایم امیر موازی بسازم که چون علاقات طالبانی، علاقات تفنگ به دست جنگجویی که از طرف استخبارات کشورهای مغرض همسایه ما بر ضد صلح و ثبات امنیت افغانستان اینا استخدام شدن و توجیه شدن، اینا چون در جبهات جنگ در برابر قوای مسلح قهرمان افغانستان وقتی که عاجز میآیند، این جمعیان به شکل بسیار دزدانه مثل موشای کردل و ترسو و جبون اینا در داخل شهرهای ما نفوذ میکنن، بالاخره در اون مراکز علمی کشور که پوانتون امریکایی بودن. امروز آموختن علم بر مرد و فرض مسلمان ها فرض است، حتی حدیث پیامبر است در قرآن است و میرقم. خب حتی پیامبر میگه که آموختن تعلیم و تحصیل بر مرد و زن مسلمان فرض است ولی در چین باشه. خب آمدن اینا عمله کردن در پانتون امریکایی مقیم کابل، یک تعداد زیاده از محصلین مسلمان اولادی موطن اینا به شهادت رساندن. بالاخره دو تن از استادان امریکایی، یکش امریکایی یکش هم ایتالیایی را اینا به گروگان گرفتن. عملی از اینا نه تنها گروگانگیری از اینا و کشتار مردم مظلوم غیر محارب بی دفاع و بی سلاح و بی گناه افغانستان، خصوصا محصلین عزیز یا به اسلام دانش آموزان عزیز، اینا به قتل رساندن. این عملشان نه تنها خلاف سری حکم خدا و رسول و قرآن است، بلکه این خلاف عرف یا خلاف ترحم بشری و انسانی است که در هیچ قانون اعمال از اینا توجیه نمیشه. این مقایسه نمیشه، در مغایرت سری قرار دارم. فلهذا اینا کسایی هستند، اینا و نمو تفنگ بدستان عجیر جیرخور آدم کش و ایرانگر دهشت افغانی هستند که فقط در جهت تحقق استخبارات کشورهای مغرض همسایه و خصوص دشمنان دیرینی از اسلام اینا استخدام شدن در برابر پول دلار عطارب روسی. امروز هم میخوان که اینمی کشور عزیز ما را به ویرانی مبدل کنن، ملت مسلمان مظلوم ما را اینا قتل عام بکنن. فلهذا اعمال از اینا یک اعمال ددمنشانه، یک اعمالی هست که در تاریخ روی سیاه چنگیز اینا سپید کردن که در هیچ عنوان اعمالی از اینا چی مثل که پیشتر گفتم آدم ربایی و اختطاف و چی قتل انسانهای بیگناه. مثلا میبینیم در کابل در او تعمیر علاقه پارلمان چی کردن، در میمان خانه ولایت کندار اینا چه کردن، در ایلمن چه کردن، یا در اینجا و اینجا اینا سه چه میکنن. به هیچ معنای به هیچ عنوان اعمال ای گروه شریر از خدا بی خبر اینا هیچ وقت توجیه نمیشه و اینا در مغایرت سری با قرآن عظیم و با اسلام عظیم قرار دارند. بسیار تشکر خاقل اخیر شد دیر خراغ لی من نجنده خاقل اخیر سب دی امریکایی پانتون دو استازان طالبان سر برمته دی حقوی امریکایی استاز لطرام نبوختی چه زمون دخلاصون پر حسو کلی کنه مونگ وجنی طالبان پده که سه نظر لری حال دا چه دوی یا آقا کسان دی چه پا دفاعی نه پا جنگ خیل خلق دی او نه دی طالبان نه دی امریکان استخبارات دی. بسم الله الرحمن الرحیم. گوری دی جهاد او دی جهاد دعیه او دی اسلام دی نظر دی جهاد پس منظر و شرمیت تکفره و گوری قرآن او نصوصو مجاهدین ته امر کړی دی چې تاسو جهاد کوئ او د هغه چا په ضد به جهاد کوئ چې هغه محارب وي، یعنی تاسو سره جنګیږي د اسلام د مبارک دین د پراختیا مخه نیسي او یا په مجموع کې هغه اهداف چې دین وضع کړي دي د هغوی مخه نیسي. بناء اسلام د بې ګناه انسان وژنه، تختونه، اختطاف هغه ته ضرر رسوم او په هر رنګ چې وي هغه ته ضرر رسوم، دا شریعت حرام کړي دي، دا ناروا کړي دي. دا کسان چې دا عمل ترسره کوي دا کسان څوک دي؟ خیر دا چې هر څوک وي، که طالب وي، که مجاهد وي، که زه یم، که ته وي، که امریکایی وي، که د افغان حکومت وي، که استخبارات وي، هر څوک چې په دې خاطر باندې نور ګروګنګیري کوي
د نور برمته کوي په دې خاطر چې خپل سیاسي اهداف پرې ترسره کړي. دا که هر څوک دا کار کوي دا کار ناسم ده. ناسم کار چې هر څوک کوي هغه ته موږ ناسم کار وایو. د اسلامي ټولنه کې د امن او امان موضوعګان شته. زه دې ته نه ورم چې زمین څوک ده او مستامن څوک ده د دې کسانو راتګ څنګه و. خو دا کسان څومره چې موږ خبر یو دا کسان منکي کسان وو. دوی موږ سره داسې کوم ثبوت نشته، کم تر کمه موږ تاسو سره داسې ثبوت نشته چې دوی د اوښدنه خسته جاسوسان یا ایجنټان وي. په پوهنتون کې استادان وو او د محارب کسان نه وو. د دغه څو کسانو نه ناسمه استفاده زما په نظر باندې څومره چې د دین نه زه برداشت لرم دا کار ناروا ده. خو دې ته مهم باید پام وي چې دا کار یوازې طالبان نه کوي، بیا هم وایم که چې هر څوک دا کار کوي چې طالبان یې کوي که هر څوک یې کوي زه یې غندم. خو د بد مرغه دا په افغانستان کې فرهنګ ده. اوس ذبیح الله مجاهد په خپل هغه کې نشر کړی او هغه یې منلی چې زه نه وایم چې دا کار هغه نه دی کړی. زه وایم چې هر چا کار کړی وي دا کار ښه کار نه ده. دا د دین بدنامي ده، دا د دین سره جفا ده. خو وایم چې تنها طالبان دا کار نه کوي، هغوی هم کوي، خو تر څنګ افغان حکومت هم دا کار کوي. په افغانستان کې میر بهرني ځواکونه امریکایان هم دا کار کوي. موږ دا نشو توجیه کولی که افغان حکومت کوي باید طالبان هم بېګناه خلک هغه غیر محارب خلک چې په جنگ کې ښکیل نه دي هغوی هم باید برمته شي. نه زه د توجیه خبره نه کوم، زه د هغوی کار نه توجیه کوم. زه نه وایم چې امریکایان دا کار کوي، نور بهرني ځواکونه دا کار کوي، نو بیا طالبان دې هم وکړي. دا نه وایم سمه ده. موږ د امریکایانو په چاپې باندې هم نیوکه لرو. زه وایم هر څوک دا کار کوي، که امریکایان یې کوي هم ناسم کار ده، که افغان حکومت یې کوي هم ناسم کار ده، که طالبان دا کار کړی هم ناسم کار ده. اوس خبره د ناسم کار تعریف ده. ناسم کار یوازې په خبرو نه کېږي، د ناسم کار تعریف ده. طالبان په وار وار خپل په سایټونو کې نشر کړي چې موږ د اسلام مدافعین یو او دوی دایا د حق د اسلام لري. آیا د اسلام مدافعین لپاره دا عمل ښایي؟ موږ په کړنو باندې او په اجراءاتو باندې حساب کوو، په دعوو باندې نه. هر هغه کار چې د دوی د شریعت سره موافق وي هغه ته موږ موافق وایو. که نمونه سړی ووایي کېدای شي ښه حساب ښه بحث ورباندې وکړي. هر کار چې ناسم دی هغه ته موږ ناسم وایو. د ځینې کارونه دي هغوی سم دي هغه ته موږ سم وایو. دغسې کار چې د امریکایانو برمته ده یا د امریکایانو د خوانه د عام افغانانو برمته ده، بېګنا انسانان وژن، ټکون، بندي کون، ګونتنامو ته بګرام ته وړن، په نور مخفي زندانونو کې ساتنه، دا کار د هغوی هم ناروا ده. او دا چې طالبان بېګنا انسانان، غیر محارب انسانان چې هغوی په جنګ کې دخیل نه دي، که دوی اختطاف کوي، وژني، که نور بېګنا افغانان، حتی انسانان، هر څوک چې د هر دین مذهب وي چې په جنګ کې وژن کېږي، که د جهاد په نوم باندې وي، که د مبارزې په نوم باندې وي، دا کار ناروا ده، هېڅوک توجیه کوي نه شي. او زه خو بیا دا هم ورته اضافه کوم چې د عصر ایجابات دا تغییر کوي. نن دنیا یو قریه ده، یو په یو کلی باندې اوښتې ده. دا ایجابي چې هغه مسالمت امیزه ژوند سره وسي، د دنیا سره ښه مراوده وسي، ښې اړیکې وساتل شي، د هغوی زړه راخپل شي. اسلام په داسې بڼه معرفي شي چې دا د وسعت دین ده، د سایه صدر دین ده، د همدیګر پذیرۍ دین ده، د نورو د تحمل دین ده. په جبر باندې، په اکراه باندې دعوت نه کوي، په زور باندې، په د تورو په زور باندې خپل هدف نه ترسره کوي. او هغسې باید دا دین تطبیق شي او عملي شي، لکه په صحابهو چې کړې ده. یا ښه نمونه درته وایم، هر چیرې چې دین په زور باندې حاکم شوی ده هغې دوام نه دی کړی. خو په کومو جنو ځایونو کې چې دین په فرهنګ باندې، په قلم باندې، په ژبه باندې، په فکر باندې تطبیق شوی دی، مسلمانه شوی دی، هغه اوس هم دوامدار دي. راشه یو خبره درته وکړم، د مالیزیا مسلمانان، د اندونیزیا مسلمانان، دا نن سبا تر هر څه په اندونیزیا د نړۍ په کچه ستر اسلامي هیواد ده. ګورې ښاغلی اقیار صاحب، په وار وار افغان حکومت د سولې غیږ پرانیزي طالبانو ته، او افغانان هم د لیوالتیا لري چې طالبان سره باید سوله وشي. افغانان د سوله غږ کوي او طالبان د انتحار او انفجار غږ لري. معمولا د انتحار او انفجار غږ لري. هر ورځ تاسې وګورئ، تاسې به څنګه زړه ښه کوي، هر افغان څنګه به زړه ښه کوي چې طالبان بیا راشي او د دغه د دولت په اډانه کې یا د حکومت په اډانه کې د هغه حکومت سره یو ځای شي؟ ګورئ، یو د افغانانو غوښتنه ده، د دې کې هېڅ شک نه کوم. هر افغان په افغانستان کې سوله غواړي، تفاهم غواړي، جنگ نه غواړي، همدې طالبانو سره هم تفاهم غواړي، دې کې شک نشته.
خود افغان حکومت پاره به درته موافق نه يم. افغان حکومت واقعا د زړه د عمق څخه نه دی غوښتي. که پخوانی نظام د کرزي صاحب نظام د هغوی شعار به هم دا و چې طالبان دې راشي او موږ دې تسلیم شي، که اوسنی جمهور رئیس اشرف غني د دې هم چې د طالبانو سرسوري په ککرۍ کې ور مات کوي ورته دی هم د څومره غږ نه کوي. دی هم په دې فکر کې ده چې یا د طالبان ماته تسلیم شي یا بیا سرسوري په ککرۍ کې ور مات کوي ورته. نه دا حکومت صادقه ده نه هغه حکومت صادقه و. څومره چې په دې وروستیو کې زه د طالبانو د نظر نه خبر یم، په ظواهرو باندې موږ حکم کوو. د هغوی سره په دوها کې د ناست یم، په دوبۍ کور سره ناست یم، په نورو ځایونو کور سره ناست یم. مستقیما ور سره ما خبرې کړي دي. د ما نه پرته د افغانستان ډېر زیات سیاستمدارانو، د افغانستان د حکومت د پخواني کابینې غړي پکې وو، وکیلان پکې وو، د برهنګ حکومت مشاورین پکې وو، غټ غټ کسان پکې وو. د غونډو په مخ کې هغوی ویلي دي چې موږ د تفاهم دپاره، د مذاکراتو دپاره اماده یو، او دا امادګي د زړه د عمق کړی ده. دا چې د دوی دغه اواز چا بدرګه کړی نه ده، چا د دې موقع نه ښه استفاده نه ده کړې، دا په افغان حکومت پورې مربوطه ده. زموږ غوښتنه دا د افغان حکومت ده. ګورم په همدې باندې لږ تم شم په تاسې سره. افغان حکومت نه کوي، افغانانو خو کوي چې راځئ تاسې غېږ خلاص کړئ د سولې لپاره. د سولې لپاره غېږ خلاصول همدا معنی لري چې تاسې هر ورځ انتحار انفجار وکړئ، عام خلکو وژنئ. د عامو انسانانو وژنه ما درته وایم چې افغان خو پرېږده، مسلمان خو پرېږده، چې د غیر مسلم یهودي، عیسوي، هر څوک چې غیر محارب وي، بېګنه وي، د هغه وژنه حرامه ده. افغان مسلمان خو پرېږده. په کومه چاودنې چې په افغانستان کې په ځانګړې توګه په کابل کې په دارالامان کې وشي، موږ غواړو تاسو د شهیدو چې ډېر بېګنه انسانان پکې ووژنل شو، سیاسر ماشومان پکې شهیدان شو، دا کار ناروا ده. هر څوک دا کار کوي. بیا هم موږ په افرادو باندې حساب نه کوو. موږ ته قرآن فرمول ښه ده، موږ ته شروط راته بیان کړي دي، موږ ته مواصفات بیان کړي دي. دغه مواصفات چې په هر چا باندې تطبیق شي، د هغه کار ته موږ ښه وي، ښه ورته وي، که بد ورته وي، بد ورته وي. د دې په وژنه کې بې د شکه موږ وکته چې په کم تر کمه د کندهار خو پرېږده، د کابل خو موږ عیني شهیدان یو، کته چې ډېر بېګناه انسانان پکې شهیدان سه ووژنل شو. دا په هیڅ ترتیب نه توجیه کېدای شي، نه دیني سبقه لري، نه قرآني سبقه، نه جهادي سبقه. تاسو چې د طالبان سره ناست یاست، یو د طالبانو نظرونه مو اوریدلي، آیا طالبان دغه طرفدار دي، دغه کارونه چې دوی کوي، یا دوی هغه نظامي ډله کوي؟ ګوري، هغه کسان چې په قطر کې دي، هغوی خو زه باید بې د شک ووایم، که څوک به دې خفه کېږي، که بیا به پرې بندي کوي، دا د حکومت کار ده. بې د شک د قطر دفتر خنګه کې هغوی مهذبه دي، په خبره پوهېږي، منطق پکې ده، منطقي قوت پکې ده، افهام وتفهیم کوی شو. په دغه شرایطو باندې زموږ نه ډېر متاثره دي. خو دې ته مو هم پام وي چې د طالبانو په جامه کې، د طالبانو په آبا او قبا کې ډېر نور استخباراتي کړي دي چې هغوی د دین د بدنامۍ دپاره کار کوي. هغوی په افغانستان کې شور غواړي، شر غواړي، په افغانستان کې وینې تویده غواړي. د طالبانو د جامې نه په استفادې سره د افغانانو په خاوره کې وینې تویده غواړي، په جنګ دغه ګټې دي. تاسو په دې هم خبرې چې په افغانستان کې د دوی حکومت په اعتراف سره تر اویاوو ډېر استخباراتي کړي کار کوي. زه د افغان په توګه زه وایم چې هیڅ طالب چې هغه دین خو پرېږده، چې چا قرآن دمشانې په نظره هم وسته وي، هغه به دغه رنګه کارونه کوي کوم کار چې په دارالامان کې وشو. بېګناه انسان به ونه وژني. د بېګناه انسان یو وخته ته ضرر رسوم، دا حرام دي، قطعا حرام دي. دا خو پرېږده چې په یو برید کې د 8-9 کسه انسانان، بېګناه افغانان، مسلمانان ووژنل شي. دا کار هېڅ توجیه کوي نه شي. او زه بیا هم وایم چې د طالبانو په جامه کې شته استخباراتي کړۍ شته چې دا کار کوي. طالبان بدنامي، طالبان ذبیح الله مجاهد په نوم یو ویان لري، هغه په ساعت کې په خپل ټویټر کې ولیکل چې مونږ دا برید مونږ کړی، او د هغې فتح او کامیابي هم خپلو ډلو ته مبارکي وویل. ما دا خبره نه ده رد کړې چې ګویا دا کار به دوی کړی. زه نه وایم چې دا کار دوی نه دی کړی، که دوی به کړی وي، خو که دوی هم کړی وي، که دا کار د جهاد په نوم د جهاد سره خیانت ده، دا د افغانانو سره خیانت ده. دا که طالبان په افغانستان کې د آینده ژوند ته منري، په افغانستان کې د سیاست او په افغانانو سره د مخامخ کېدو په دې وطن کې د سیاست، خو دوی باید په دې پوه شي چې دا کار د دوی دپاره یو تیاره ده، د دوی دپاره سخته ضربه ده، د دوی سیاسي هویت، د دوی هغه د دې حکومت نه، د دې حکومت نه څوخه خاطره نه لري. هغه دوی ته د امید سترګې ورته وي.
دیم که داس کارونه وی که بیگونه انسانان مری که دا کار کیگی په مرکز خو می خبري ګو په اطراف کې داسې کارونه شته چې هم طالبان کوي هم حکومت کوي هم امریکایان کوي چې په دې بده مرغه موږ په نه خبري ګو تر دې ډېر وحشتونه تېرېږي چې هم حکومت پکې ده هم طالبان پکې ده هم امریکایان پکې ده. بس باید توجیه نه کړو دغه سره که هغوی کوي باید طالبان یې وکړي دا داسې معنا ورکوي چې دا یو ډول توجیه ده مونږ محکوموو یا دا د منلو وړ نه ده که طالبان که امریکایان چاپی اچوي که هلته خلک ځورنه کوي هغه هم محکوم دي خو د طالبانو دا کړنه بیخي محکوم دي چې په یو حمله کې تاسې څومره کسان ووژنئ هغه بېګناه کسان ګوره حضرت جرم فردي ده که څوک جرم هم کوي جزا به د مغ فرته ورکړ څه څوک مجرم وي زه نه غواړم انتحاري عملې ګورئ د یو طرف نه آماده شوي خلک زه خبر کوم درته زه نه وایم چې امریکایان بېګناه انسانان وژني نو طالبان دې هم وژني یا د هغوی په دې کار سره د دوی کار د توجیه پیدا کړي شي نه نه دا هم حرام ده هغه هم حرام ده زما هدف دا ده چې هغو دواړو غاړو ته د یو افغان په توګه د یو داسې چا په توګه چې زړه کې مې درد ده په دواړو باندې غږ وکړم ورته ګریوان درته سترګو چې خدای ته وګورئ مه وژنئ افغانان دا تاسو د پنګو سیاسي رقابتونو دپاره د استخباراتي اهدافو دپاره د نورو په امر باندې افغانان مه وژنئ د جنګ جغرافیه د افغانستان وباسئ. مننه آزاد صاحب، راځئ چې ستا خبرو ته هم ستاسو خبرو ته هم تم شو. د امریکایي پوهنتون په افغانستان کې څه ډول یو پوهنتون ته ولې په یو پوهنتون باندې باید برید وشي؟ پوهنتون خو د درس او تعلیم اډانه ده، ولې په دې باندې ستاسو نظر غواړم؟ ټولو مخکې خو زه دا وایم چې د امریکایي پوهنتونونه دی مطلق یو افغان پوهنتون دی، د افغانستان د لوړو زده کړو په وزارت کې رجستر پوهنتون دی، اما ماډل او نصاب یې امریکایي دی، یو پرمختللی نصاب لري او دغه یو ډول کاپي د هغه امریکایي پوهنتون ده چې په بیروت کې دی، په یو اسلامي هیواد کې دی. په افغانستان کې حنفي فقه تر ټولو تر بل هر پوهنتون په امریکایي پوهنتون کې ډېر ښه تدریس کېږي، زه خپله شاهد یم. نو دا شی نشته، یعنې مطلق افغان پوهنتون دی، دا چې لکه هره بله افغانه اداره، نه یوازې دا پوهنتون، د بهرنیو ادارو څخه فنډ اخلي، مرسته اخلي، پروپوزل ورکوي. اوس په دې پوهنتون کې 40% څومره چې زه معلومات لرم 40% یوازې ښځینه محصلین او د 15 شاوخوا نارینه محصلین سکالرشپ باندې دي، یعنی یا داسې محصلین هم شته که فل سکالرشپ نه لري، نو حداقل یو 30-40% فیس معاف دی دې پوهنتون دخوا. نو دا پیسې دا پوهنتون بیا د کومه کوي؟ مختلفې ادارې دي، که هغه امریکایي ادارې، که هغه عربي ادارې، که هغه د افغانستان حکومت دي، هغو څخه دی مرسته اخلي، پروپوزل ورکوي. داسې نه دی چې دا د واشنګټن یا د سپینې ماڼۍ پوهنتون دی. دلته دغه استادان چې وتښتول سوله دا تر هغه پیښې وړاندې، یعنی مخکې یا به زما برداشت سم نه و چې حبیب صاحب وویل چې مانا هلته دی برید وکړئ پوهنتون باندې، بیا دا دوه محصلین ځان سره بیا بوتلل. دا تر برید مخکې شل ورځې مخکې د دارلمان په سړک باندې کله چې دی د پوهنتون نه ووتله، خپل هغه استوګنځي ته روان و، د موټره کښته یې کړل او ځان سره بوتلل. دا چې طالب دې ته څه توجیه لري، دا خو به نو دی وایي، دا سپیناوی خو به دی خپله کوي، لکه څنګه چې دواړو دوستانو وویله، دواړو میلمنو وویله چې د اسلام تر چتر لاندې هر هغه څوک چې هغه تجاوز نه کوي، هغه که هر څوک یې، هغه کافر یې که مسلمان یې، هغه مسله نه دی، هغه ستا سره جګړې ته نه دی راغلی، د هغه ویښته ته زیان رسول هم ستره ګناه ده. او دا کسان هغه کسان دي چې موږ په افغانستان کې نه لرو. که چیرې زه په افغانستان کې د دوی په کچه باندې استادان ولرم، نو خو په دې پوهنتون کې شته افغان استادان شته، اما تر 40% به یا 15-40% تر منځ استادان افغانان تر ګناه په معنا باندې طالبان نه پوهېږي، ستاسو په باور؟ اوس ما خو داسې سپیناوی خو به دی کوي، نو یوازې دغه تښتونه یې د اسلام خلاف کړنه نه ده. که چیرې د بهرنیانو موضوع سي، موږ و تاسو ولیدل، مخکې تاسو یادونه کړه چې طالبان ځان د اسلام مدافعین بولي. دا مدافعین یې هغه وخت بلل څه نا څه یې داسې ځان هم په دا څنګ کې ورسره به ووایي چې کله دی په افغانستان کې واکمن و، یعنی د په یو هیواد کې په یو جغرافیه کې دی واکمن و، او حداقل یو دوه درې هیوادونو په رسمیت پیژندلي و، غربي هیوادونو هم خبر و چې هلته یو نظام دی طالبانو په نامه. نو دی دغسې کړنې لکه اوس چې کوي نه یې کولې. د مثال په توګه هغه مهال هم ډېر زیات غربیان دلته وو، دغه د ملګرو ملتونو یا د یونایټډ نیشن کوم کمپاونډ چې دی د پلچرخي پر سړک باندې، دا کمپاونډ د طالبانو په وخت کې جوړ شوی دی. هغلته هم بهرنیان وو، په د یون په ادارو کې هغلته هم بهرني ژورنالیستان افغانستان ته راتلل
او بخیر و د بشینه نیول تر سینه نه پورې تر فاکس پورې تر هرې رسنې دلته خپل خبري اعلان درلوده. هغه مهال د خبريان ته د څه نه وایله ځکه چې دی په واقع و او دی دغه بدنامي خپل ګڼل او دی ځان افغانان ګڼل وس دی د افغانستان جغرافیه نه سره دا چې د امارات داوا دی کوي خو نه امارات خو به هغه مهال چې ته د جغرافیه ولرې او ته په یو چوکۍ ناست د هغه ځای ته حکومت کوې لکه څو کاله وړاندې چې کوئ نو دی دغه بدنامي ځان ته بدنامي نه وایي په افغانستان کې یوه ډله ده جنګېږي هغه که د امریکا سره جنګېږي که د افغان حکومت سره جنګېږي بس دغه پېښې دی کوي وس دغه پېښه طالبان څوک دی ستاسو په باور طالبان خو وس مهال په طالبان کې ګورئ موږ تاسو ولیدله بېلابېلې ډلې دي لکه مخکې چې حقیار صاحب وویله چې د افغانستان حکومت هم دا مني چې اویا استخباراتي ادارې دلته شته دوی سره زموږ ډېر کار نشته هغه چا سره مو کار دی چې ذبیح الله مجاهد نمایندګي کوي اوس افغان هم دا وایي چې اوس ښه طالبان د کومه کې ښه طالبان موږ خو د طالبانو څېره یعنی معمولا چې ذبیح الله مجاهد راځي په خبرو راځي هر هغه وخت کې چې انتحار او انفجار کېږي بیا د ذبیح الله صاحب مجاهد نوم را سرګندېږي اوس د ښه طالب او بد طالب یا د استخباراتي طالب او غیر استخباراتي طالب یا امنیتي طالب اوس توپیر څنګه وکړی شي افغانان لکه تاسو مخکې پوښتنه تمه تاسو ویل چې طالبانو څوک دي هر هېواد خپل وګړي لري کله چې یو وګړی که په امریکا کې یو امریکایی جرم کوي نو کله چې محکمه حکم صادروي دته د مجرم نوم ورکوي دا نه وایي چې دا امریکایی دی کله چې هغه محبس ته ځي هغه بیا په د خپل کالو باندې په د خپل کمیس باندې یو نمبر لري پیغه نمبر دی پیژندل کیږي افغانیت دا نه دی چې ته دې په افغانستان کې زیږېدلی وې د افغان مور و پلار دی وې او ته دې افغانستان ته ور وراچوې ته دې افغانان وژنې افغانیت معنویت دی افغانیت دې خاورې ته وفا ده چې دا وزه په طالبانو کې نه وینم یعنې هغه ډله چې پخپله دا شی مني اوس را به شو دې ته چې طالبانو نه یوازې بهرنیان وتښتوله اوس که د امریکایي سره د نه یوازې امریکایي هر هغه بهرنی چې دلته مسله راغلی دی زما په کوره نه وځي چاپې اچي دا زما د سر دښمن دی دا زه هم نه منم دا بل هر څوک چې مني هغه افغانه دی هر څوک چې بهرنی ځواک دلته مني او په دې عقیده یي چې بهرنی ځواک دی په افغانستان کې هغه افغانه دی دا زه هم وایم اما طالب انجینر هم ووژئ دا څه موده وړاندې په وردګو کې او ویډیو هم د خپره کړه او دا پړه یې ومنله هر هغه کارمند چې دی په افغانستان په دولت کې کار کوي خپلې سیمې ته چې ولاړ شي دی لاسته ورشي هغه وژل کیږي ولې آیا طالبانو کوم وخت چې تاسو دلته واکمن واست هغه خلک چې ستاسو سره کار کوئ که ډاکټر و که انجینر و دا داسې نه و چې په هغه وروسته ستا په نظام کې وزېږېدله او د زېږېدنې سره سم دی متخصصین شوله تر تا وړاندې په بل نظام کې و تر هغه وړاندې په بل نظام کې و تر تا وروسته په بل نظام کې و نن به مې دی ډوډۍ ته اړتیا لري دی د دا مسلک دی یو ډاکټر چې په هر نظام کې به دې روغتون کې دی اما یو انجینر چې په هر نظام کې دی دغه پیسې که د هرې خوارجي د ده کار دا دی چې دغه پل جوړ کړي او د دې په بدل کې ده ته معاش ورکول کیږي چې هلته عیالونه خوري اما ته هغه وژنې ته پل ړنګې او دا یوازې هغه شیان ته زه اشاره کوم چې دی منی هغه پړه هغه چې بیا استخباراتي ادارې دي اخوا ته پرېږده اوس دا پیښه بیا څنګه شوه دا استادان څنګه برمته سوله څنګه وتښتول سوله دا نو په کابل کې اوس ډېره یعنې د طالب په وړاندې د طالب په هکله خو ما ورته وویله چې دا خو د کړنه وه هر هدف چې لري دا ولې وسوله دا نو تر طالب د افغانستان حکومت ډېر هغه دی مسؤول دی ډېر ګناهګاره دی بالخصوص د کورنیو چارو وزارت د دې پیښې پرته تاسو په رسنۍ کې یاست هره ورځ خبریږي په کابل کې په میاشت کې په تیرو دوو میاشتو کې د یوه راپور د مخې څو اویا نفره وتښتول شول او دا طالبان نه دي تښتولي یو ماشوم وتښتول سو یو شتمن تاجر وتښتول سو یو محصل وتښتول سو چې دوی داسې فکر کوي چې دې څخه پیسې اخیستل کیږي د دې کابل په ښار کې د احمد شاه مسعود د تلین په ورځ دغه څو وخته څه موده مخکې موږ تاسو ولیدله چې غیر مسؤول مسله کسان په دې ښار کې ګرځېدل زه په دغه سهار خپل دفتر ته روان وم نو پر هر څلور لارې باندې پر هر چارایي باندې ملي اردو ملي امنیت ملي پولیس ولاړ وه او دا په سلګونو وه که دا ټول دا ټوکو زرو ته رسېدل او دا غیر مسؤول مسله کسان په دې ښار کې په ډېر وحشت ګرځېدل دا ورځ چې خلاص وه ماښام چې زه دفتره بېرته تلمه کور ته ځکه زه په دولتي دفتر کار نه کوم چې زما د رخصتي وي زه چې بېرته کور ته تلمه د شیرپور سره په دغه چرای باندې چې کوم چک پوینټ دی زه یې ودرولمه کلاشي کولم ویل سلاح خو نه داری نو ماته خندا راغله چې سلاح خو دا څو زره سلاوې دا اوس دوه ساعته مخکې تا ولیدلې
تا څو زره سلاوي چې خپل لاس ویني او یو ننداره کوله او دزې کوله ته او زما په مشتر کې زما کتابونه پراته دي لپټاپ او دی نو بده کې ډیر مو مقصد تر ګرځم ډیر مننه تشکر لنډه وقفه لرو قدم بیننده های عزیز دوباره خوش آمدین. آقای حبیب، خب مشکل در چند قسمت است؟ گروگانگیری یا ازدیاد گروگانگیری چی خواد شد؟ این گروگانگونی در دو جهت ادامه داره، هم طالبا همی گروگانگیری را ادامه دادن و گروه های دیگه هم هستن که گروگان میکنن. چی باید شود؟ حکومت افغانستان چطور باید دست بکار شود؟ در قسمت کار و فعالیت و به اصطلاح حاکمیت یا جلوگیری از همچی حرکت های ضد مردم افغانستان، ضد ملی، این خو وظیفه حکومت وحدت ملی و نیروهای امنیتی ماست که در برابر هی علاقات کردل و از خدا بیخبری علاقاتی که فقط و فقط هدفشان کشتار مردم افغانستان است، هدفشان ایجاد وحشت دهشت در افغانستان است و هدفشان به واضح هم بگویم که اینا کسایی هستند که فقط و فقط حضور نیروهای بیشتر مسلح خارجی ها در افغانستان اینا توجیه میکنن و اتار اونا را عتمی ثابت میکنن، اون فقط به اونا فرصت میتن که تا در افغانستان حکومت افغانستان هدفتن از ارگانهای پلیس است، چرا اقدام نمیکنه؟ بارها از این اطراف با این مشکل روبرو هستن، بارها فکر نمیکنن که در حکومت هم مشکلات موجود است، در پلیس هم مشکلات موجود است؟ خب بدون شک ایره خب جناب استاد سیاب یکی از رهبران ارشد دوران جهاد و مقاومت مردم افغانستان همیشه گفته که در درون نظام عوامل نفوذی استخبارات مغرض کشورهای همسایه یا کشورهای مغرض همسایه در درون نظام حضور دارن، در هر ارگانی که هست، چه در ارگانهای ملکی و چی هم در ارگانهای امنیتی که را به وزارت با شما دیدیم انفجار مثلا اونمور یا ریاست امنیت رجال های برجسته که چه قسم انجام شد، یا در بعض جا مثلا در وزارت دفاع، در درون وزارت داخله اینمی چهره ها جواسیس وطن فروش استخبارات کشورهای مغرض همسایه در تبانی با اینمی علاقات مسلح طالبانی اینا فقط سعی میورزن از درون از بیرون این نظام ضربه بزنن. در حقیقت هدفشان از ضربه زدن و نظام فقط مردم افغانستان اینا بکشن، مردم افغانستان اینا تباه بکنن، مردم افغانستان به وحشت و به دهشت و به اصطلاح به استراب و در ناراحتی و نگرانی اینا به اسلام قرار بتن تا این وطن ترک بکنن و این وطن هم افغانستان هم به چالش های بسیار جانکا و طاقت فرسا و چالش هایی که جبران ناپذیر باشه این مواجه بکنن. این فقط و فقط اونمو توطئه های دشمنان دیرینی افغانستان که از مدت 60 سال یا اضافه 60 سال تا به امروز با کشور ما با مردم ما دشمنی دارن از طریق اینمی علاقات مزدور تفنگ بدستان آدم کش از خدا بی خبر عجیره که در برابر دلار و کلدار آل روبل اینا میخواد اینمی وطن ناامنی ایجاد بکنن. بله ما همیشه از طریق رسانه ها گفتیم که مسئولین سکتورهای امنیتی اگر واقعا در برابر وطن و مردم خود، در برابر خدای خود، در برابر اونمو رسالت عظیم ملی و اسلامی و میهنی خود اینا تعهد دارن، باید با نهایت اونمو تعهدی که دارن دلسوزی محب وطن به اساس عشق به وطن، عشق به مردم خود اینا کار بکنن، ولو که اگر این داخلی و خارجی مخصوصا زمامداران افغانستان اگر به هر مفکوری که می باشن یا بعضی از چهره های بلند پایی که اونا مفکورهای دیگه دارن یا به اصطلاح از جای دیگه اینا دیکته میشن، ولی این بر فردی از فرزندان این میهن در خواهی مسلح ما هستن. ببینید رای حل در چی هست؟ چی باید شود؟ حکومت چونین است، حکومت دوسره وحدت ملی با این مشکل روبرو هست، مردم باید چی بکنه؟ رای حل همیست که هم ملت مسلمان ما و هم فرزندانی وطن در قوای مسلح در هر ارگان امنیتی که هستن
باید در کنند بفهمند که در برابر وطن خود در برابر مردم خود اینا رسالت دارن مسئولیت دارن کولبار مشکلات اینمی وطن بر دوش امنا هستن باید به اساس یک رسالت ملی و اسلامی و میهنی و حب الوطنی اینا به خاطر برقراری ثبات به خاطر دفاع از وجب وجب خاک افغانستان به خاطر حفظ جان و مال حیثیت و آبروی مردم خود دست به کار شوند. خب ما همچنان ای که آمدیم سر زعمای حکومت هم همیشه طریق رسانه ها گفتیم که شما اگر واقعا در برابر وطن خود مردم خود خود رسالت من احساس میکنین خود تاریخ ساز احساس میکنین باید بدون توجه به ای که خارجی ها چه میخواین خارجی ها از سر ما چه میخواین خارجی ها در قسمت کشور ما چه میخواین چه میخواین معامله ایران انجام بدن حالا ما میبینیم که کشور روسیه هم حال بانمو علاقات رهزن از خدا بی خبر بی فرهنگ این بی کلتوری که یک وقت از اینا وحشت داشتن حال امروز با اینا رابطه گرفته به نامزدی که گویا با داعش ما همیشه گفتیم اگر شما واقعا با داعش میخواین در جنگ و در مقابل و در پیکار باشین بیاین با قوای مسلم با قوای مسلم هم داشتین قوای مسلم کمکایتون با قوای مسلم سرازیر بکنیم بیاین با مردم افغانستان بیاین با احزاب سیاسی که واقعا در برابر دشمنای وطن مبارزه میکنن با احزاب سیاسی ما هم کار شمین با فعالان جامعه مدنی ما هم کار شمین شما خزانمو اگر داعش میگید این داعشی های امروزی اونمو گروه طالبان دیروزی است که شما ازشان وحشت داشتین ایرانی ها ازشان وحشت داشتن اونا هم تا روزی که 90% اراضی افغانستان در اشغال نمی طالبان بود اصلا در اصل جنرالان آیسای نظامیان پاکستان بودن در اصل از اونا که اونا را سوقی دارن می کردن ولی ما دیدیم که روسا بیسا دست پاچه بودن اونا به اصلا در اون مرزای افغانستان چون حال منافعشون ایجاد شدن ولی ببینین حال همه مسئله آن برملا شدن بله بله حال گروه طالبان نمیتونه که دیگه داد شریعت بزنه مسئله قرآن و شریعت و این و آن و خلافت اسلامی این محال است این اصلا آل ملت ما میفهمند به ترفندهای از اینا میفهمند به میامیال شوم از اینا که همه و همه این مسئله استخبارات است مثل که آقای عقیار سری مسئله گفتن که استخبارات بله ما میگم که استخبارات ایسای پاکستان استخبارات ایران است حال اینا به شکل چین امریکا حالا نسبت به مو روابطشان با استخبارات پاکستان یا با خود حکومت پاکستان تجدید نظر کردن آل پاکستان میخواه یک متحد جدید مثل روسا را با خود به اصطلاح امرا بسازم ما باورمند هستم که زحمای روسا اینجا متوجه این مشکل شوند به جای همکاری روابط با طالبا با قوای مسلم ها با خلق مسلمان افغانستان با احزاب سیاسی ما با فعالان جامعه مدنی ما در جهت مبارزه علیه تروریسم جهانی که هم علاقات طالبانی باشه و هم داعشی ها باشن همکار باشن بسیار تشکر آقای عبیب فاقل اقیار سب ده هل لاره و صده چک اول پکاری اول خود ده استادان و چه برمتشیوی تاصل طالبان سواره طالبان ته وایم چې تاسو ته ډېر مدونه دي په افغانستان کې قوي جهت قوي اړخ یسته په دې ځای کې قوي مبارزه کړې ده او د سیاست په تمه یسته نو راځه داسې کارونه مه کوئ چې هغه تاسو په زیان تمام شي افغانانو سره مینه وکړئ د نړۍ سره همزیستي وکړئ محبت پکې ډېر کوئ او دا په دې نوم چې یو سړی د کافر نه درس وایي یا امریکایي پوهنتون کې د دوی په نه کافر استادان دي دا د شرعي خبره نه ده ګورئ په اسلام کې حضرت عایشه بیبي فرمایي چې ته د رڼا نه استفاده وکړه دې ته مه ګوره دا څراغ د چا په مغز کې ده که د کافر ده که د مسلمان ده د رڼا نه استفاده وکړه همدارنګه د صحابه د اسلام په صدر کې ډېر اوچت اوچت فقها ډېر اوچت اسلامي نړۍ علما دوی د کافر و استادانو شاګردان وو حضرت پیغمبر اکرم چې په جنګ کې اسیران ونیو نو یو شرط به دا کې خو د هغه اسیران کافرانو خو زده کړه باسواده وو هغې ته د مسلمانانو ماشومانو مسلمانانو صحابه رو خو د ورته ویل چې دوی ته علم وښی دې ته خدای کتابه د وښی تاسو آزاد یی یو د آزادۍ شرط دا ورته دا ایښی وو هغه کافرانو خو حضرت پیغمبر اکرم د مسلمانانو استادان مقرر کړل نو بخپله حضرت پیغمبر اکرم نه چې وړومبی وحی راځي حضرت ورقه بن نوفل ته ورده حضرت ورقه خو مسلمان نه وو
یدی معنا دا ده چې په شریعت کې دا کار ناجایز نه ده، دا کار روا ده چې یو څوک د کافر نه روا څه چې ضرورت ده په ځینې مواردو کې فرض ده چې د کافر استادانو نه سړی زده کړه وکړي، بنا ان بیا هم وایم چې داسې یو معنا ورکوي چې طالبان د سواد د زده کړو په مخ خنډ ده، هغوی نه غواړي چې د افغانستان پرمختګ وکړي. یعنی طالبان د یو استخباراتي کړۍ او لاسپوسې غوندې ده چې هغوی هر څه وایي دوی عملي کوي. دغه د امریکایي پوهنتون موضوع یو استثنا ده، هغوی ته ټول کارونه استثنا دي. طالبان په ساحه کې په سلګونو مکاتب دي، که د یو فرهنګ دښمنان یو غونډ به بند کړي وو. طالبان په ساحه کې د مدرسې دي، مکتبونه دي، ښوونځي دي، حتی په ځینو مواردو کې پوهنتونونو ته ضرر رسولی شي، خو دا کار نه کوي. د قندار د پوهنتون موضوع غونډ په دې پوهېږو چې دې کې استادان امریکایي وو، د امریکایانو په اختطاف سره دوی پوهېږي چې امریکایان د امریکایانو پر مهم دي. موږ چې یو امریکایي وتښتوو، که دا نظامي سړی وي، که دا فرهنګي وي، او که دا ملکي وي، د دې په خوشې کېدو باندې زموږ ډېر زیات بندیان راخوشي کېږي. په قوي ګمان دا کار به وشي، دا کار به وشي. طالبان به بالاخره موفق کېږي چې د دې کسانو په برمتۍ سره به ډېر طالبان خوشي کېږي. د خدا ناروا کار ده. دا چې ده یو هدف ته د رسېدو دپاره ښه ذریعه نه ده، یو د پاک هدف دپاره. راځئ چې ناروا یې وبولو. د هدف نه، دا د هدف نه ګر. د یو پاک هدف دپاره د رسېدو دغه ذریعه چې کوم انتخاب شوې ده، دې ته زه دا توجیه کولی نه شم، دې ته دا کم تر کمه سمه ویلی نه شم. زه زما تاسې هنګارې پوښتنه وکړه، زه وایم چې په اردو کې فساد شته، په پولیسو کې فساد شته، په امنیتي ځواکونو کې داسې کسان شته چې د مخالفینو سره د هغوی قوي لاس ده. که نه د کندهار پېښه چا ترسره کړه؟ حکومت به دې پوهېږي. ګورئ، اتمر صاحب پرون ورغی او په دوه ساعته په کندهار کې تېر کړي، بېرته راغی چې دا کار طالبان کړی دی. معنا دا چې د کندهار پېښه د ماضي دغه د ماضي کندې ته وغورځېده، په دې کې به نور څوک باس کړي، نه به نتیجه ګټه ورکوي. جنرال صاحب عبدالرزاق هم وایي چې دا د حقاني شبکې دا کار کړی و. معنا دا چې په دې کې نور تحقیقات په دې کې سړی دي بې ګټې دي، دا خبره ختمه شوه. زه وایم چې ښه دا ده چې که امریکایي اختطاف کېږي، که د افغان د پارلمان غړی وژل کېږي، د مثال په توګه که عسکر وژل کېږي، که وزیر وژل کېږي، که عام افغانان وژل کېږي، دا سبب جګړه ده. راځئ د جګړې د خاتمې دپاره کوشش وکړو. افغان حکومت ته هم وایم چې ګورئ، که چې څومره دا جګړه اوږدېږي، که طالبانو ته ضرر رسېږي، تاسو ته هم رسېږي، د دې وطن بچیانو ته رسېږي. که د دې وطن په بچیانو زړه نه دردېږي، که د تاسو کورنۍ په بهر کې دي، په سرمایو باندې زړه ودردوي، یو وخت به افغانان سره مخېږي. د افغانانو محاکمې نه ځان نه ژغوري، د افغانانو د اینده په خاطر باندې د نور د انزوا د تجرید فکر پرېږدي، واقعا څومره ته غاړه کېږي. ډېره مننه، تشکر. ښاغلی آزاد صاحب، د حل لاره په څه کې ګورئ؟ دلته قومي جوړښتونه هم دي، ولې په افغانستان کې قومي جوړښتونه پس روان دي؟ هغوی اقدام نه کوي. طالبان هم د ټولو لپاره یو سرخوږی ده، امریکایان هم سرخوږی ده. اوس د کول څه په کار دي، څه باید وشي؟ دا حکومت او دا قومي جوړښت، دا حکومت څو چارواکي، دا څو چارواکي نه دي، په هر یو پسې دا زه ورته ولاړ یو، دغه ولس دی چې پسې ولاړ دی. که چیرې وغواړي، که چیرې افغانستان ته وفادار وي دا چارواکي، په یوه ورځ کې نه، په یوه میاشت کې دا ټولې ستونزې حل کېږي. مثال نه موږ لرو، په فراه کې ماشوم اختطاف سو، خبره اجتماعي رسنیو ته راووتله، پر حکومت فشار سو، په یوه اونۍ کې نه یوازې چې هغه ماشوم وژغوري، هغه تښتونکي هم ونیوله، ځکه چې د ولس فشار سو. د کرکټ بورډ په مشر باندې تور ولګېدی، او تور داسې چې یو لوبغاړی بس تور ولګوئ، مخکې له دې چې سپیناوی وشي، ولسمشر دا احساس کړل چې د ولس فشار دی، اجتماعي پاڼو باندې فشار وارد سو، څه یې وکړل، ځای پر ځای هغه بدل کړي. تر دې وړاندې موږ تاسو ولیدله د پغمان قضیه، د ولس فشار و، څنګه ژر ونیول سوله، څنګه ژر اعدام سوله. یعنی دغه ټول امکانات حکومت لري که دی وغواړي. ولې نه غواړي؟ که چیرې دی وغواړي، اوس دلته هغه پخواني چارواکي چې د پخواني حکومت چارواکي، هغه ځان ته د بهرنیانو سره ملابي شروع کړې ده، او په خپل کور کې ناست د اوسني چارواکو ته وایي چې په دې حکومت کې بدنامه کېږي، هسې راوځه. یعنې هغه هم خپل سیاسي اهداف، یعنی یوه ملي ارزښتونه دی، دپاره هېڅ ارزښت نه لري. اوس دی په ځان بې باوره دي. څنګه بې باوره دي؟ کله چې تاسو په هغه مخکې مې چې یادونه وکړه چې په دغسې خاصه ورځ باندې په سلګونه مسله کسان وینئ، په پروان کې ستا ډیپو نیول کېږي، ولې حکومت خو هم ته یې، حکومت خو هم ته کوي. یعنې دا هغه مجاهدین دي چې ډېره ونډه وسنده، خو یو اشرف غني به غربه راغلی،
نور څوک دي نو خدای ټول حکومت 15 کال د مجاهدینو تشکیل کوي کل او په اردو کې په پولیسو کې په امنیت کې ټوټل ته د قانوني سلاستا سره ده اما ته په خپل حکومت به باور ته وای که سبا چې دغه طالب په ماف شراغی فیزل خو زتر اغرو اړول یو ما دا ځل بیا اړې نو ته په کور کې ډیفوان ساته ته کله چې حکومت په خپل حکومت به باور ای ولس به څنګه پر دې باور وکي کله چې دای ځان نشي ساتای ولس به څنګه وساتي ولس به څنګه وساتي ولسی جرګه ګوره خلک رائے ورکوي د 15 کلو د پاره خپل استاد پارلمان ته لیږي دته د خپل دنده نه در معلومه چې څومره ارزښت لري د دې د امنیت قومندانې د پاره د دې د قلوردو د قومندانې د پاره پارلمان پرېږدي ځي هلمند ته د دې پارلمان پرېږدي شمال ته ځي د پولیسو قومندان کیږي د دې پارلمان پرېږدي غربي هوا ته ځي سفیر کیږي یعنی دا دنده د مقننه قوه دا د ته هیڅ معنی نه لري یعنی د په امتیازات پسې ګرځي په غرب کې ښه امتیازات دي په جګړه کې چې ته قومندان سي که د قول اردو قومندان سي که د امنیت قومندان سي هلته امکانات ډېر دي هلته سلاوې خرڅولی سي سلاوې رانیولی سي تریاک خرڅولی سي بندیان ایله کولی سي دا کار ته پارلمان کې نسي کوی 15 کال دلته تېر کړل خوندې تربان اخیستی یعنی دغه اشخاص چې په دا درې سره قواوې کې یوه قوه خو بیخي بېچاره ده قضایي قوه خو موږ بیخي اخواته پرېږدو دغه دوې قوه بې دغه چې موږ د نظارت دپاره لېږلي دي چې ته په اجرایه قوه باندې نظارت وکړه دی خپله وجې د هغه یو ټیټ پوړی مامور کیږي د امنیي قومندان کیږي او دلته ته هغه امتیازات ډېر وه حداقل هغه ځای دته ډېر مهم خبرو په کتو سره راتلونکي څنګه ارزوئ څنګه څه به وشي که روان حالت ته وګورو راتلونکی زه ناهیله یم راتلونکي ته ولس زما په شمول نن سبا په یوازې په کابل کې 60% افغانان وږي دي کار نه لري کله چې کار نه وي دی به څنګه وکولی شي یا به په دا رقم دی دا وځي چې بیا به دی هم خپله یو مسله ځواکیږي دی به مړی کوي په وزارتو برخېږي دا رقم هغه مبارزه چې یو ولسی کوي هغه توان په دې کې نشته د ده سره دا غم دی چې زه د شپې د یو کلن ماشوم ته دا شیدې څنګه ورولم د ده سره دا غم دی پر ده باندې ظلم څه دی ښکاره غلا ته تاسو وګورئ یو خو هغه پټې غلاوې دي چې کېږي ښکاره غلا د برېښنا بل په هغه چا باندې لوړ سو چې هغه د شپې او د ورځې ډوډۍ نه لري هغه چې میلیونونه پوروړی دی هغه چې یوازې قبر یعنی هغه زیارت په میلیونو د برېښنا پوروړی دی د هغه زور زما څخه د ستا څخه د حبیب صاحب څخه د اخیار څخه د بل هر غریب څخه باسي برېښنا هلته په یوه ورځ کې څنګه کمه سوله خو دی دغه بلونه نه دي ورکړي ټیکس یا مالیه هغه وخت پورته کیږي چې ته یو چاته خدمات عرضه کوې نو ولس باندې فشار ورځ په ورځ ډېریږي ولس یې دغه شکوي چې یا به دی څه وي یوې خوا ته به ځي که به ځي خو هغه څوک چې دی غندي که زه ورته سبا مجبور شو طالب ته ولاړ شو خو دا نن یې غندو نو څنګه ورځې که زه ورته سبا حکومت ته ځو خو دا نن یې غندو څنګه ورځې یعنې ما او تا په لوی لاس دی دغه ځای ته درېږي چې د ده سره ودرېږو په یو نه یو ډول باندې په ولس کې هغه شی اوس نشته ولس سره پاشل شوی دی چې ولس دا ولاړ شي په حکومت د فشار راوړي مبارزه او انقلاب راوړي دا شی په افغانستان کې اوس شونی نه دی او نه غربیان دا غواړي او غربیان موجودیت کې دلته دي اما دی ماړه شوي دي دی نیکټایانې اوس اغوندي پخوا به په غرو کې ګرځېدله اوس په د دوه لکو درې لکو ډالر په موټر کې ګرځي په خلیج کې په غرب کې د شتمنۍ لري اوس دی باید رحم وکړي په دې ولس باندې او زه فکر نه کوم چې دی رحم وکړي یوازې نه د حل لارې چې اوس ماته معلومې چې خلاصه کوم داسې جواب هغه ولس چې دی تر څنګ ولاړ دی مثلا ښاغلی عبدالله دی مثلا ښاغلی اشرف غني دی نور چارواکي دي نور زورواکي دي دغه خلکو په ما او تاسو زورواکي دي دغه ځینې راوځي دی به تاسو ووینئ چې دا یو به په افغانستان کې د یوې ورځ دپاره شپه تېر نه کړي او منډې به وهي ډېره مننه تشکر خیر اوسه ډېر لنډ چې وخت مو پوره دی مختصر وایم دلته د خبرو په تاییدو په دوام سره حکومت ته وایم چې دا اوس نور د زغم او حوصله نه لري ډوډۍ دې ورنه کړه په ګېډه دې مړ نه کړه په دې د بهرونو کې هر ورځ غر کېږي خو د دې برعکس درې زره میلیونه ډالر رشوت در په زور واخیسته ابر خو خبر خو څه کوي امریکایان یې وژني په بل قنداري کې په قندوز کې طالبان مو هم وژني د طالبان خبر مو کړه تی پټه نن د امریکایانو نن تا وره د امریکایانو طرف کې په بل قنداري کې موږ درد شکه به ګونه مړ کړی دي خو په ماغه کې د حکومت چې نه د امریکایانو په ګونه مړ کړی دي ان هدف مته د دوړ ته وای چې په افغانان باندې ورته کیږي مننه سپت شکر بینه های عزیز برنامه مو در امین جا به پایان میرسه تا برنامه دیگر شما رو به خدای کریم و رحیم می سپارم خداحافظ